سکاٹ د ځمکې نه ځمکې ته یو لرې واټن ویشتونکی غیر اټومي پلاسټیک توغندی دی. پلاسټیک څه معنی؟ کله چې مزایل فیر شي که د هدف په مسیر کې ورته کوم غار یا نور څه مخې ته راځي خپل لوري ته تغییر ورکوي. لومړی ماډل یې په 1950 کې سکاٹ اے، په 1940 کې سکاٹ بی، په 1950 کې سکاٹ سی او په 1989 کې سکاٹ ڈی د سرو لښکرو یا اتحادی جماهیر شوروي لخوا جوړ شو. د الوتکې پرمټ د استعمالېدو وړتیا نه لري. د تخریب یا ویجاړي ساحه د 50 مترو نه تر 3 کیلومترو پورې ده. په اوس وخت کې د یو سکاٹ سی قیمت کابو $3 میلیونه دی. سکاٹ څلور ډولونه لري چې اے، بی، سی او ڈی دی. اے د 4400 کیلوګرام وزن په لرلو سره 380 کیلومترو پورې هدف ویشتلی شي. بی د 5900 کیلوګرام وزن په لرلو سره تر 300 کیلومترو پورې هدف ویشتلی شي. د افغانستان سره 50 مزایل او 4 سیسټمونه یا دستګاوې شتون لري. حال دا چې د حلف پرچم ډیموکرات ګوند په حکومت کې تر 340 زیات د سکاٹ بی سیسټمونه او 2000 پورې مزایل موجود ول. سکاٹ سی 4400 کیلوګرام وزن په لرلو سره تر 600 کیلومترو پورې هدف ویشتلی شي. افغانستان دا وخت 5 سیسټمونه او 5 مزایل لري. سکاٹ ڈی د 4400 کیلوګرام وزن په لرلو سره تر 200 کیلومترو پورې هدف ویشتلی شي. افغانستان تر اوسه پورې سکاٹ ڈی نه لري. د کابل نه تر اسلام آباد ته پورې 422.1 کیلومتر واټن دی. د سکاٹ سرعت 1.1 کیلومتر پر ثانیه دی. که تاسو په دې باندې د ریاضي عملی اجرا کړئ نو کچیرې د کابل نه په سکاٹ باندې اسلام آباد هدف وګرځولی شي په 4 دقیقو او 30 ثانیو کې اسلام آباد ته رسیږي، او که د هرات نه ماشد هدف وګرځولی شي نو د هرات نه تر ماشده پورې 3.3 کیلومتره واټن دی او د سکاٹ سرعت 1.1 کیلومتره پر ثانیه دی. نو معلومه خبره ده چې په 3 دقیقو او 6 ثانیو کې ماشد ته رسیږي. افغانستان اوس د سکاٹ بی 4 سیسټمونه یا دستګاوې او 50 مزایل لري، او همدارنګه د سکاٹ سی 5 مزایل او 5 سیسټمونه لري. په 2004 کال کې هغه سکاٹ مزایل چې د جنگونو په وخت کې پنجشیر ته انتقال شوي وو د جنرال بسم الله خان محمدی په مشرۍ بیرته کابل ته راوړل شول. د ازادۍ په وخت نندارې ته وړاندې شول، خو یو کال وروسته په 2005 میلادي کال کې دغه مزایل د ولسمشر حامد کرزي په امر د نامعلوم وخت لپاره تقاعد یا ریټایر شول. ریټایر یا تقاعد دا معنی چې د افغانستان له نظامي قدرت څخه وویستل شول.